یو دوه درې شعر او ورکوټه غونډې غزل د سره شریکوم چې نه دا به زه کومه نه بدلیږي دا زمانه مه به وي نه بدلیږي دا زمانه مه به وي ګوړه یم که هر څومره خوږه شمه نه بدلیږي دا زمانه مه به وي ګوړه یم که هر څومره خوږه شمه او ونه یمه دغه مې د وسه دي ونه یمه دغه مې د وسه دي سوری شمه ګل شمه میوه شمه او فکر خپنیولی مې شي هغه وخت فکر خپنیولی مې شي هغه وخت کله چې د ځان په ننداره شم. ډېره مننه ډېره مننه. غزل وایم چې د ارمان جولۍ مې تشه د نیولي د ارمان جولۍ مې تشه د نیولي د امید د ونې څانګې مې څنډلي د امید جولۍ مې تشه د نیولي د امید د ونې څانګې مې څنډلي او زار صاحب زه یې نشم درلېږلی په جرګو کې زه یې نشم درلېږلی په جرګو کې خپلې اوښکې مې په سترګو کې ساتلي زه یې نشم درلېږلی په جرګو کې خپلې اوښکې مې په سترګو کې ساتلي او شعر دی چې زه په ژوند د پتنګانو ډېر مین یم زه په ژوند د پتنګانو ډېر مین یم ما ډیوسم د ماښامه د وجلې. ډېره مننه. زه په ژوند د پتنګانو ډېر مین یم ما ډیوسم د ماښامه د وجلې. او شعر دی زار صاحب چې امکانات د واپسۍ مې ګورې نشته امکانات د واپسۍ مې ګورې نشته په ساحل باندې کشتۍ مې دې سیزلي امکانات د واپسۍ مې ګورې نشته په ساحل باندې کشتۍ مې دې سیزلي. او شعر دی چې ملکڼ صاحب هسې نه چې اسویلي مې د خولې وځي هسې نه چې اسویلي مې د خولې وځي ځکه خولې د پرهرونه مې ګنډلي هسې نه چې اسویلي مې د خولې وځي ځکه خولې د پرهرونه مې ګنډلي او بس نومونه یې ژوندي وي تل تر تله بس نومونه یې ژوندي وي تل تر تله حق د پاره چې په دار باندې ختلي او ای ناشاده بیا په چغو نه راګرځي ای ناشاده بیا په چغو نه راګرځي څوک چې یو واري د دې دنیا نه تلي. ډېر په معذرت سره